بسم الله الرحمن الرحیم. راځو په ډیټابیس کې نن یو نوی سافټویر یا DBMS شروع کوو چې نوم یې دی MySQL. څنګه چې تاسو د ډیټابیس پروګرامونو نومونه اورېدلي دي چې ډیټابیس کې موږ او تاسو سره کوم سافټویر استعمالیږي، لکه د مثال په توګه MySQL شو، SQL سرور شو، اوریکل شو، همداسې مایکروسافټ اکسس شو. نور ډېرې موږ سره DBMS یا ډیټابیس سافټویر دي چې د کې ټولو کې ښه ډیټابیس سافټویر چې دی اول اوریکل دی، ورپسې دویم خپله بیا MySQL دی، او همداسې ورپسې دا نور هم په نوبت سره. خو موږ او تاسو اوریکل ریکارډ کړی تیار په فلش کې شته دی. راځو ریکارډ نن د MySQL سټارټ کوو چې MySQL خپله څه شی دی. خو د دې MySQL شروع کېدو نه مخکې باید موږ او تاسو ځینې خبرې دي چې هغه وپېژنو، لکه ډیټا څه ته وایي، ډیټابیس څه ته وایي. په هر پروګرام ابتدا کې موږ او تاسو ریکارډ کې چې هر څه شروع کوو اول باید هغه وپېژنو چې دا څه دپاره استعمالیږي، څه وظیفه لري. اول راځو ډیټا پیژنو چې ډیټا څه ده، بیا MySQL تعریف لاندې لیکل شوی څه دپاره استعمالیږي هغه ته بیا بعد کې راځو. ډیټا لغت تاسو ټول ورسره اشناست چې ډیټا خپله معلومات ته وایي. ډیټا از کلیکشن آف انفارمیشن. ډیټا مجموعه د انفارمیشنو ته ویل کېږي. یعنې موږ او تاسو سره دوه قسمه ډیټا ده، یو انپوټ ده، یو آوټپوټ ده. ډیټا موږ سره څو ډوله ده؟ ډیټا دوه ډوله، لکه مثال یو انپوټ ډیټا ده، یو آوټپوټ ډیټا ده. انپوټ ډیټا ته خپله ډیټا ویل کېږي، یعنې معلومات ویل کېږي، خام معلومات. او بل موږ سره آوټپوټ دی، هغه ته ویل کېږي انفارمیشن. یعنې ډیټا موږ سره انپوټ شو او انفارمیشن موږ سره څه شو؟ آوټپوټ. خو ډیټا خپله د انفارمیشن چې کله موږ را جمع کړو، معلومات سره یوځای کړو، دا چې کله موږ جمع کړو او کمپیوټر ته انټر کوو دته ډیټا وایي. چې کله په هغه پروسس وشي آوټپوټ شي بیا ورته څه ویل کېږي؟ انفارمیشن. نو ځکه دا تعریف موږ داسې لیکلی، ډیټا از کلیکشن آف انفارمیشن، یعنې ډیټا مجموعه د څه شي ده؟ معلوماتو ده. نور تعریف نور ځایونو کې بل رقم تعریف کړی دی، خو هر ډول چې تاسو ته اساني بس مفهوم ترې واخلئ. ډیټا انپوټ دی او انفارمیشن آوټپوټ دی، دواړه معلومات. خو ډیټا خام معلومات ته وایي، انفارمیشن هغه معلومات چې پروسس پرې وشي. لکه ډیټا موږ سره څه کېدلی شي؟ نوم، عمر، مثال هایټ، قد، فون نمبر کېدی شي، نمبر کېدی شي، پکچر کېدی شي، همداسې PDF فایل، آډیو، ویډیو او داسې نور شیونه. دا موږ څه دي؟ ډیټا ده. لکه یو چاته چې فلش ورکوي لکه ډیټا ده پکې. نو ډیټا کې هر څه راتلی شي، عکس هم راتلی شي، فایل، آډیو، ویډیو، موبایل نمبر هم پکې راتلی شي، قد، هایټ. لکه مثال یو خیاط ته دې ستا نه ډیټا اخلي که نه، ستا قد څنګه دی، څومره مثال جګوالی دی، ستوړی څومره، دا ټوله ډیټا شوه. ایج، یو ځای کې پاسپورټ جوړه، ایج دې پکې راځي که نه، معلومات شو که نه. نیم، یو ځای کې درنه نوم غواړي. نو ډیټا موږ سره دغه شیونه کېدی شي. اوس موږ سره بل موضوع چې ده واټ از ډیټابیس. لکه موږ ویل چې SQL یو ډیټابیس سافټویر دی. موږ او تاسو سره دا ټول د ډیټابیس سافټویر دی، MySQL، SQL سرور، اوریکل، مایکروسافټ اکسس، دا ټول د ډیټابیس پرپز دپاره استعمالیږي، ډیټابیس مقصد دپاره استعمالیږي. خو خپله دا ډیټابیس څه شی دی؟ ډیټابیس که تاسو ګوګل سرچ کوئ په زرهاو په لکهاو قسمه تعریفونه به تاسو پیدا کوئ. خو دلته ما سمپل تعریف لیکلی، هر څه نه یو مفهوم، یو ځان پرې پوه کوي. تعریف موږ او تاسو د ریټن ټیسټ دپاره دی، یعنې امتحان دی، هغه دپاره یاد کړه. نور ځان دپاره خپله چې ځان پوهوئ په اسانه سره مفهوم ترې واخلئ. لکه دلته ما ډېر یو ساده تعریف لیکلی دی، لیکل شوی ډیټا از کلیکشن، ډیټا از لوکیشن ویر او ډیټابیس از ا لوکیشن، سوري شپه ده. Database is a location where our data can be stored. Database هغه ځای ته ویل کېږي کوم ځای کې چې زموږ معلومات څه کېږي؟ ذخیره کېږي.
لکه ما تاسو ته په HTML کې مې یو مثال درکړی، دلته هم دا مثال زه تاسو ته واضح کوم. همیشه یو سافټویر یا ویب سایټ دوه مخه لري، یو ته ویل کېږي بیک اینډ او بل ته ویل کېږي فرنٹ اینډ. فرنٹ اینډ څه معنا؟ مخ. لکه اوس مثال په طور یو چا سره ته خبرې کوې، د هغه مخ تا ته ښکاري، سترګې ښکاري، خو ظاهرا تا ته ماغزه خو نه ښکاري که نه، زړه خو تا ته مثال نه ښکاري، نور د بدن نور علاجات خو تاسو ته نه ښکاري نور. نو د سافټویر هم دوه مخه لري، یو فرنٹ اینډ شو او بیک اینډ شو. فرنٹ اینډ هغه ته وایي چې یوزر پکې معلومات انټر کوي، لکه اوس دا زمونږ ورډ پروګرام دی، دا فرنٹ اینډ دی، خو شاته اوس نه دی معلوم چې د دې بولډ شاته ایټالیک شاته به څه کوډ شوی وي، دا مونږ ته نه دی معلوم. نو دلته ګورئ راځو یو مثال زه تاسو ته عملي مثال دلته ګورئ زه ښیم، لکه ډیټابیس باندې زه ستاسو سر خلاصوم. ګورئ دا زمونږ او ستاسو یو فارم دی، یو فورمه ده، داسې فکر وکړئ یا سافټویر دی، یو ویب سایټ دی. ته چې همیشه دا ډکې نو تا نه نوم غواړي، وظیفه، هیواد شو، کوم کشور، مملکت کې او عمر دې غواړي. نو دا ته فرنٹ اینډ کې یوزر انټر کوي، خو دا ډیټا چې تا انټر کړه دا چیرته لاړه، دا چیرته سټور شو، خو د دې شاته بیک اینډ کې چې دی او ډیټابیس دی. دغه ډیټابیس کې ګورئ زموږ معلومات سټور شو او که نه شو. اوس ګوره موږ ساده تعریف ماته ډیټابیس څه ته وایي؟ کوم ځای کې چې زموږ معلومات څه کېږي؟ سټور کېږي. خو زه وګوره دا معلومات یوزر دې ځینه انټر کوي او دلته به هم لیدلي سبمیټ بټن وي، یو بټن وي په نوم د سبمیټ یا سینډ سبمیټ، چې په دې کلیک کې فارم ډک شي، ډیټا لاړه شي که نه، خو دا ډیټا چیرته لاړه؟ خو دا ډیټابیس ته لاړه که نه، شاته چې دی ډیټابیس دی. نو ډیټابیس خپله کوم ځای ته وایي؟ کوم ځای کې چې زموږ معلومات ذخیره کېږي. اوس دلته موږ او تاسو سره ډیټابیس څو ډوله سافټویر لري، لکه مای SQL څوک استعمالوي، څوک SQL سرور، څوک اوریکل، څوک مایکروسافټ اکسس استعمالوي. نو دلته اوس موږ او تاسو دلته په ډیټابیس کې مای SQL زموږ او تاسو موضوع ده. ډیټابیس خو تاسو وپېژنئ، د کوم ځای کې چې معلومات ذخیره کېږي هغه ته څه وایي؟ ډیټابیس. اوس دلته ګورئ MySQL څه دپاره استعمالیږي؟ MySQL used for what? MySQL is database software in which we can create database. MySQL چې شی دی او ډیټابیس سافټویر دی، دې ته ډیټابیس سافټویر هم وایي او ځینې خلک ورته RDBMS هم وایي. RDBMS تاسو ته ما مخکې په انټروډکشن ټو ډیټابیس کې ویلی، خو دلته به هم درته ویم. RDBMS خپله ریلیشنل ډیټابیس منیجمنټ سیسټم دی، دې مخفف دی، دې باندې به پس ته غږېږو. خو تاسو دلته اوس ما تاسو چې MySQL ډیټابیس سافټویر دی، یا داسې ویلی شي چې RDBMS سافټویر دی، یا it is RDBMS software in which we can create the database، چې کوم کې موږ څه جوړولی شو؟ ډیټابیس. ظاهرا ډیټابیس خپله هم چې دی سافټویر دی، لکه تاسو هر ځای کې وګورئ نن سبا ډیټابیس زه لرم، ډیټابیس لرم، خو دا ډیټابیس خو داسې نه وي چې یوازې MySQL استعمال شوی، خو بیک اینډ ډیټا سټور کولو دپاره MySQL یا SQL سرور استعمال شوی. فرنٹ اینډ کې چې کوم مثال یوزر کوم کار کوي، کوم بټنې جوړې شوي، دا ټول په چش کې جوړې شوي، دا په پروګرامینګ لنګویج کې یا جاوا ورسره وصل وي، یا مثال C# یا په هغه وي ورسره PHP وي. MySQL خپله ډیټابیس پکې جوړېږي. ډیټابیس تاسو وپېژندلو چې کوم ځای کې زموږ ډیټا څه کېږي؟ سټور کېږي. اوس دا د MySQL تعریف شو. داسې MySQL څه دپاره استعمالوي؟ داسې تعریف لکه مثال سبا یو چاته مفهوم صحیح تشریح کوي، نو دا خو سمپل یو تعریف ما تاسو ته ویل. دلته ګورئ ټول معلومات دلته لیکل شوي چې څه ګټه لري، څه فایده، څه دپاره استعمالوو. ګورئ لیکل شوی MySQL is a powerful relational database management system that support the richly future SQL language. MySQL دا یو پاورفل سافټویر دی. پاورفل څه معنا؟ ډېر قوي دی. یعنی قوي دا نه معنا نه چې د دې مثال چې انسټال کو سایز یعنی نه، قوي په دې چې ډیټا ښه سټور کوي، زر پې سرچنګ کېږي، زر پې مثال په توره موډیفیکیشن کېږي، ډیلیشن پکې زر کېږي، انزرشن پکې زر کېږي. دا ریلیشنل ډیټابیس منیجمنټ څه معنا دی؟ پسې به پس ته خبرې کوو.
د دې خبرې ټولې لاندې پاتې دا صرف دومره یاد کړئ او دا کومه ژبه ښه سپورټ کوي SQL لانګویج SQL لانګویج په زیاتره تاسو پیژنئ چې دا د ډیټابیس یوه ژبه ده دا زموږ او ستاسو لاندې لیکچر کې شته ده It is fast, easy to use and best of all it's free یعنی دا ډیر فاست دی فاست څه معنی ډیر تیزی سره کیوري رن کوي سرچ کوي یا ایزي دی ډیر اسانه دی and you best دی ډیر مثال اسانه دی ښه استعمالیږي best of all د ټول نه ښه دی مثاله ټول نه په دې ده چې فاست کار کوي ایزي دی او it is free دا فری دی دا تاسو ته فری ملاویږي یعنې ضرورت نشته چې ته مثال کمپنۍ نه په پیسو واخلې لکه څنګه چې اوریکل شو څنګه چې SQL سرور شو دا فری دی بس ډاونلوډ یې کړه انسټال یې کړه په هر اپریټینګ سیسټم دا څه کوي فری کار کوي سایز هم ډېر کم نیسي لکه دې مثال سافټویر زیات شي 3 MB او نیم 3 MB که SQL سرور تاسو وګورئ 4 GB اوریکل وګورئ 4-5 GB سایز یې راځي بل چې د MySQL is very popular choice for web development دا ویب کې لکه کله چې موږ تاسو ویب سایټ جوړ کو ډاینامیک ویب سایټ بیک اینډ کې چې ډیټا سٹور کیږي هغه د لپاره زیاتره خلک استعمالوي MySQL ځکه دا ډیر پاپولر دی لکه فیسبوک شو ټویټر یوټیوب دا د ډیټا سٹور کولو لپاره کوم ډیټابیس سافټویر استعمالوي MySQL نو دلته ما لیکلي MySQL is very popular choice for web development because of its close relationship with PHP یعنی دا ډیر مثال خلک کلوز سمانه ډیر نږدې دی PHP سره یعنی هر څوک چې نن سبا ځان ته ډاینامیک ویب سایټ جوړوي هغه کوم یو ډیټابیس استعمالوي MySQL ځکه فری دی کار فاست کوي Many companies provide MySQL as a part of standard web host د دې سمانه دی لغت ګورئ که تاسو ویب ډیولپمنټ یا ویب ډیزاینینګ کورس کې زما لیکچرونه HTML کې اورېدلي موږ او تاسو چې کله ویب سایټ جوړو ویب سایټ دپاره موږ او تاسو باید هوسټینګ واخلو هغه دپاره مثال په توره موږ تاسو سرور اخلو نو که ته یو ویب سایټ جوړ کړې ډاینامیک ویب سایټ نو هغه دپاره که تا سره بل داسې یو سافټویر دپاره بیکنډ کې استعمال کړي لکه مثال SQL سرور استعمال کړي یا MySQL استعمال کړي نو ته مجبور چې هغه هم واخلې او رجسټر یې کړي انسټال یې کړه د کلاینټ کمپیوټر ته نو دا چې دا فری دی سټینډرډ دی دا مثال چې تا ویب سایټ رجسټر کو ویب سایټ دې واغستلو مثال استعمال کوونکي ته دا هم څه کولی شي فری انسټالولی شي څه کاسټ څه مصرف پرې نه راځي نو دې لغت خپله دا معنا شو اوس دلته بله معنا وایي یوز MySQL همدغه خلاص مې دلته هم بیا راوسته که څوک درته وایي ولې MySQL استعمالوو اوپن سورس دی اوپن سورس څه معنا فری درته ملاویږي مثال سافټویر دی ورک بینچ ورته انسټال که یا مثال په طور ایگزام سافټویر انسټال که فری دی درته هلته هم ته استعمالولی شي اوپن سورس څه معنا کوم څه چې تا ته فری ملاویږي وداوټ کاسټ بدون مصرفه کراس پلیټفارم څه معنا یعنی دا په هر اپریټینګ سیسټم کار کوي که وینډوز وي که میکنټاش وي که لاینکس وي په هر اپریټینګ سیسټم دا څه کوي کار کوي لکه اکثره دي چې په یو اپریټینګ سیسټم کار کوي په بل کار نه کوي پاورفل ډېر قوي دی کوي ما ته پاورفل ویل یعنې قوي په دې معنا چې ښه کار کوي فاسټ کار کوي ویب بیس کمپیټیبلیټي یعنې ویب بیس دا خلک څه کوي ډېر استعمالوي PHP سره ډاینامیک ویب سایټ چې کله خلک جوړوي بیک اینډ کې کوم ډیټابیس نه ډېر کار اخلي د MySQL نه MySQL خپله چې دی یو ډیټابیس سافټویر دی چې دې کې موږ ډیټابیس جوړو څه دپاره دا استعمالو څه ګټه ترې اخلو ټول موږ او تاسو دې ویډیو کې نن وویلو دلته موږ ډیټا وپېژندل ډیټابیس هم وپېژندلو دا موږ او تاسو د MySQL لومړنی لیکچر انشاءالله بل لیکچر کې به په ټایپس آف ډیټابیس اکورډینګ ټو سافټویر موږ او تاسو کوو خبرې کوو